السلام علیکم داجی السلام علیکم تاسو بنور لوی گئے چې څومره مستیا نه وکړي دا پوره وي تاسو به زما نور مستیا نه وکړي داجی دې سره وړو رمیزا دا می دې سي مشين راوړل دی کنه چې په دې کور کې چا د روغ وي یا ورانه وکړو نو دا به آوازونه کوي او ما ته پته لګي تاسو ردوړو اوس خیر شته نه زه پوه شه تاسو داجی دا په کمزه کې میلاویږي دا ما خصوصي ستاسو دواړو لپاره جاپان آرډر کړی دی زه دې څه پیدا اسې پیسې دې تاوان کړی پیدا یې زه تا ته خیم که نه تاره ماسپخین مون کړی تیاره او جی او تا کړی رمیزا راشه دی خواتو او نو یو دی مون نده کده بل دروغ هم وای ورش شابه مون زکا دا ماشین زه بار لګوما خو چا ورانه وکړو یا یې دروغ وې نو ما ته او پته لګي بیا زه پوه شه او هغه کس کپتار ته څه شو هغه خو نشته ورکه کور دی آواز کوم تا خدایا اوس مې څه چلکو لیډو مسکوله نشي پرېښودی یاره تایره دې مشین خو زه ډېر ستړی کړی یم دومره سختي خو په جیل کې هم دي د دې څه غور په کار دی چې څه چلو شروع کړو داسې کار دی که نه چې هسې هم روژه ده او د حاجي د ماسپښین د مانځه نه پس بیا اوده کېږي چې هغه څنګه اوده شي او مشین به بستې ته ور واچوي چېرته لرې به یې اوسي او ورته وبه یې کړي زه به تم خلاص شم او ته به تم خلاص شي تا د ریکار خبر وکړه تاسی زمانه منی ورشه بچی چې و دې ډبای
په دې ټیم کم سکول کولاوی نریشا زه ټیوشن لټم ورگا دا ټیوشن د تنن ز په کور کې کو چت ته هوم ورک لې جما الا ماشین هوا زول کو سلونه به ختم شو کو دا هو چې نه مال لې سړیا تدا درو غلی وای خضر ته پدر چې ما ماشین را ورته درو غلی وای مشورہ سنبھال کا